رازو نن د پسیم ډی کی ډایریکشن استفاده کول د ډایریکټری د څه لپاره استعمالیږي او څنګه استعمالو او دا ډایریکټری په خپل د څه مشخص ابریویشن ده مخفف ده چې ډایریکټری یعنی فولډر اور آلسو ډیټا ډیټا کدا جی پی جی وی جی پی جی وی جی فور وی او اسپیلک ڈاٹ اسپیلک کولای شو موږ په ڈی آئی آر سره سرچ کړو هر نوم او هر اکسټینشن بې له فولډر څخه موږ کولای شو چې هر قسم معلومات د ڈی آئی آر په ذریعه کړو کله چې موږ سی ایم ڈی اوپن کوو هغه په خپله په یو معینه ډایریکټری کې خلاصیږي چې ځکه اوس دا سی ایم ڈی وهم رن او دا هم اوکے کم ما سره په کومه ډایریکټری کې دا د یوزر ځکه چې یوزر اوپن کړی دی په یوزر فولډر کې بیا د جاوید بختیار په نامه سره فولډر ده دا هغه په داخل کې خو که راشت کلیک وکړم او دلته راشم شارټ کټ او دلته سی ایم ڈی واخلم دا انټر کړم سی ایم ڈی ٹو که دا زه ډبل کلیک کړم دا ما سره په سیستم 32 کې خلاصیږي دا په دې معنی چې دا شارټ کټ له کوم ځای سره لینک لري دا په سیستم 32 کې موقعیت لري نو بیا ما سره همدا ډایریکټری ته اتوماتیک ته وځي که په هر ځای کې تاسو سی ایم ڈی یا بیٹ فایل ولرئ یا کمانډ فایل ولرئ له هر فولډر چې وي همدا هغه فولډر ډایریکټری یا پات له ځان سره راخلي نو موږ ویل ډی آی آر څه معنی ورکوي ډی آی آر یوه ډایریکټری سرچ کول دي فایلونه پیدا کول دي ورته زه په کوم فولډر کې یم جاوید بختیار یوزر کنه سی ډرایو کې دم نو دا مجیده سی ڈرائیو ته راغلم بیا چیرته ولاړ شم یوزرس ته لاړ شم بیا یوزر ته راغلم بیا چیرته ځم جاوید بی کے ایچ او بیا دلته راځم اوس که زه چیرته وغواړم دا فایلونه هایټ کوم زه غواړم چې دا ډایریکټری اوپن کړم ما ته ډایریکټری وښایي معلومات وښایي په دې په دې کې ټوټل څو فایل دي په دې کې څوارلس ډایریکشن یا فایل زیرو ډیټا ټایپ ځکه چې ډایریکټری او د فایل تر مابین څه فرق کولی شو فایل همیش خپل اکسټینشن لري هر فایل خپل اکسټینشن په اساس پیژندل کیږي اما ډایریکټری د فولډر په نوم او اکسټینشن نه لري او ډایریکټری کېدای شي اکسټینشن واخلي هغه وخت چې شارټ کټ واخیستل شي که چېرته شارټ کټ واخلي شارټ کټ اکسټینشن extension is lnk lnk is a bit chida extension de the shortcut was master at 12 directory ani au so file be zero ke zara sam dal taw kurm master ba hamdo na file na bi control a master do lasti au ma ta dal ta chwai 12 directory ani lari au lara ma dal ta ma chkal open ku 12 دو نوری مونستر چه دی پټی دی یا هایډن دی یو داس و چې وسه کلیک کم څو ایټم دی دیارلس او دلته ګورم څوارلس دی که تاسو بیا راسته ویو نه او دې ځای نه ټول هایډن فایل نه شو کوي تاسو سره به مکمل ټول ډیټا شو چې ټول فولډر فولډرونه فایل نه پدې کی اوس که دا ډی آی آر کمه اوس ما سره څونه فایل نه او ډایریکشن موجود تقریبا دیرس اوس په دې کې دا تاسو ته به سوال پیدا شي چې مثال خو دا هم ډایریکټری ده دا هم یو فولډر ده دا هم یو فولډر ده دا نه ده فولډر ده خو یوازې دا څه ده شارټ کټ په فارمټ سره راغلی دا خپل ځان کې یو اکسټینشن لري دا په د فایل نو سره یو ځای شمیرلی ده ځکه چې اکسټینشن لري او چې اکسټینشن ونه لري ډایریکټری سو هغه بیا د فولډر په حساب سره رخلي که بیا ته غواړو هایډن دی کو سیستم ته راځو او ویو ده که نه دې ځای نه بیا ټیک مارک لګو دې ته دا اوکې کړو ویو ته راځو او دا هایډن فایل هم که تاسو غواړئ د بل ډایریکټری ته ولاړ شئ غواړئ چې له دې ډایریکټری څخه ووځئ نو بیا تاسو وهلی سی ډي ډبل ډاټ انټر د دې ډایریکټری څخه زه ولاړم او دلته راغلم که زه وایم سی ډي د دې ډایریکټری ته ولاړم سی ډرایو ته ډایرکټ راڼه کوم دا ډی آی آر کوم د سی ډرایو کې ما سره څومره ډیټا پرته ده
two file او دا هم 6 directories پاس directory یعنی کز دا واس او control ایک کم ماسش پاس directory یعنی 6 items او دا هم 6 directory خو 2 file دی اما دلتا 0 file دی ماسر دا ولی دا پا دی خاطر چی دا hidden file دی 1 and 2 سیسو چیل مجموعان ات رازی شپاج او دو ات او دلتا هم کنٹرول ای دای اکی سی ڈرائیو کنٹرول ای ایت ایتمز که هایدن بیت تک مار اس دکو مشتبه هم سیکس ڈائریکشنز که واره چی وز انگری فولدر لطولو فولدر نو چخ پا یو زلی وزی بیل دی چی لحالی و چخ ستیپ گام بای گام و شاب خوازی نو تاسو باندې سی دی بیکورد سلاش د دې ډایرکټری نه او د دې ډایرکټری نه په عین وخت کې په یو انټر سره د دواړو څخه وته که غواړئ چې ډی ډرایو ته لاړ شئ بیا به ډی وای او کرو زه لاړم ډی ډرایو ته اوس زما ډایرکټری چیرته چیر شو ډی ډرایو ته ډی ډرایو کې یم ڈی آیا ڈی ڈرائیو رہتا ہو شاید اتنی سروس ڈائریکٹری او پنجز فائل ہے سی سو کتا جو غوار ہے چی ای ڈرائیو تلار سے جا ای ڈرائیو تلار سے ڈی آیا تا ای ڈرائیو پنجز دی ڈائریکٹری آنے اوش پر پنجز فائل ہے کہ غوار ہے چی دی کی یو ڈائریکٹری تبل تلار سے مثال ڈی ڈرائیو تزم غوارم چی یو ڈائریکٹری اوکورم تاخیر ما بین تزم وائرس پنا مو ڈائریکٹری فولڈر دا کنا فائل نہ دا فائل ته بیا ډایرکټری نه نکل کیږي ځکه بیا دا هغه ایکسټنشن اخیستل کیږي زورتا مې سی ڈی کوم ځای ته ځم فکس فکس په نامه درته تما سره یو ډایرکټری فکس یا هم سلیکټ کنټرول سی کنټرول سی چې مو کوي دلته راځو فکس کنټرول وی خو ځدا دی یا ته په دې کې چې دی په دې کې ماته وایي وایي دوه فولډر دی څو فولډر دی دوه 1 اینڈ 2 سیسو دا هم د کریډ ډیټ دا کنه او دا کریډ ټایم دا دا جی پی جی دی ټول تصویرونه دي کنه جوین پورټیبل ګروپ ته جی پی جی دا زه غواړم بیرته دې څخه ولاړ شم شاته د ډی ډرایو ته بیرته